تعبي ده جناب جناب او دمو پلا کور به پری وی دا ما کټو بل اخواخ کور کا ډیر وی دا ما کټو به سری دا غز مر کټه نه یریږي او دا خواخ خدمت ته خودی ولاری خو هو ته ایدراو جی جناب جناب او خو نه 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 بچیا خواخ دا جناب وی جناب خدمت ته ولاری دا ستاره خدمت دی دا خواخ دی دی دا خواخ کور دی کی تیرا غی خدمت ولای دسخر خدمت ولای او تیرا غز مر کټی نه یری دمو خدمت پریه نه د پلا خدمت پریه نه دمو کټو بچیا رستا د دواز کن نه دی مور دا پلار دی خور دا دا غی نه دوا واخلا بس د خلی خدمت ولای د او غی خدمت ولای د خر خدمت ولای دا غی ته دا غی سخت قاول نه مر دی او دا وګنی نه چمچا جوړا شوی دا چمچا او دا غیا غسخ قاونو تم تم دې تم دې نه ډډو سپی جوړ کړی اے او چې وته وي ادراو سټډون با سټډون ود نرلو هغه اوس مر کټه دا وکیل دا اوټ اوټ با بیا اوټی یو وی سټډون سټډون او چې بیا وی اوټ با اوټ وی دا غی با په حکم نه باندې چلیږي دا غی با غاندا باندې چلیږي هغه وته کم کارو کوي پاک کې باندې چلیږي او چې پاکې ونه چلیږي بیا وته وی بیا سمچا غره تمشي غوري بیا دې کاته خا ابو مغوري خپل کور به پری وی د خواخي کا به دیرو وی دا مو کټو به ټیک دا غمر کټه نه یریږي